بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي حمدنا دی الله غزات لرا خلق السماوات چې پیدا کړی دی اسمانونه والارض او زمکه وجعل الظلمات او پیدا کړی دی تیارې او نور او رڼاګانې ثم الذين بياغ کسان کفرو چې کفر کړي بربهم پر خپل سرا يعدلون برابر نور لرا هو الذي الله غزاد دے خلقكم چې پیدا کړی تاسو من طين د خټینا ثم قضا اجل بیا مقرر کړی د نیټه واجل مسمى نیټه د مقرر عنده الله سرا ثم انتم تمترون بیا تاسو شک کوونکی وهو الله ودغ الله اختیار مند فی السماوات فاسمانونو کی وفي الارض او پزمکو کی یعلم سرکم وجارکم پویگی پپٹ استاسو و پخکارا استاسو بانی ویعلم ما تکسبون او پویگی پاغس بانی چکوی تاسو وما تاتیم او نرازی دیتا من آیت یو دلیل من آیات ربیم دلائلو در رب دینا الا کانو عنها موردین مگر دی داغین مخڑون کی فقد کذبوا بالحق تاگی سرا تکذیب کرے دی بالحق پا حق لما جاءو مرکلا چراغ دیتا فسوف یاتیم نظر دی چرات لبو کی دیتا انباؤ ما کانو به یستازعون ناشنا خبر داغی چودی پاغی سرا ٹوکی کون کی یا ناشنا انجام داغی چودی پاغی سرا ٹوکی کون کی